زمانم فضل مولا دی د ینګ نرسنګ اسوسییشن سوای صدر هم دمو د چار صدی زمونږ د سلور ورن هسپتالونو سټاف چې کم دی هغه دلته راغلی دی او دا خبر هم زه کلیر کوم چې دا آف ډیوټي والا خلک چې کم دی هغه تقریبا ټول راغلی دی نور سرویسز زمونږ چې کم دی بحال دی یو الیګل ریلیوینګ یا ترانسفر شوی دی زه یو ستاسو په توسط سره د میډیا په توسط سره دا خبره کوم چې د هیلت ډیپارټمنټ څومره چې د ډایریکټریټ انډر هاسپټلز دی سب آفیسز دی د دې اثر نو تشکیل چې کم دی هغه په کار دی د جی ډیز په کار دی چې هر سړی خپل کار وپیژني چې زما کار سړی چې دا نظام بهتره طرف ته لاړ شي که دغه سي دا ډنډمارې باندې دا نظام چلیږي او هر یو کس چې کمل ته ناستی هغه وي چې زه سویم دا به قانون جوړیږي نو داسې نه ده رول ریګولیشن چې کم دی هغه فریم کول دی چې د نرس د نرس کار واغستی د ډاکټر نه ډاکټر کار واغستی شي د ټیکنیشن نه دغه د ټیکنیشن کار واغستی شي دا نظام به بهتر شي په دې کې به مریضانو بهتري وي یو الیګل ریلیوینګ چې کوم دی او شو چې داغه سره اختیار فرس کنو د تنګي ایم ایس ډاکټر واسی الله داغه سره د دې خبره اختیار نو هغه وي ماستر یو کس به تمیزي کړي یا زما خبره نه منله قانون دا وایي چې دې به دا رپورټ کوي ډایریکټریټ ته او د ډایریکټریټ نو په دې باندې بیا انکوایري کوي هغه دلته راولېګلو ډی ایچ او صاحب ته ډی ایچ او صاحب د دبل ځای ته ترانسفر وکړو بغیر انکوایري بغیر هیرنګ او بغیر د هغې د حقایق معلومولو زمونږ دا سوال دی په دې ټایم کې چې ډی ایچ او صاحب دا چې کم ناست دی دا ټول ملازمین چې څومره په ډسټرک کې دي دا د هغې ډی ایچ او دی دا صرف د ډاکټرز ډی ایچ او نه دی چې هغه دی ورته سوی او دې د هغه په نورو خلکو په سټ باندې بیا خپېږ دي نو داسې به بالکل نه کیږي دا الیګل چې کم آرډر شوی دی دا به بالکل دی واپس کوي بالکل دې دلته نه ریټن ولیکي چار شیټ دې تیار کړي هغه د انکوائری لپاره ډایریکټر ته ولیږي چې څه پای کې حقایق راغی موږ به د هغې سره ولاړ یو خو دا طریقہ دا غونډګردی ده بالکل د دې خلاف مونږ چې کم دی د دې مزاحمت هم کوو د دې خلاف په مزاحمت هم کوو مونږ دلته نن ان شاء الله دا پرمن ټول ولاړ دي چې صدې نرسز دي د سبا نه به دې سره بیا نور ډیسټریکټ هم مونږ په دې کې انوال کوو هغه هم دلته راځي او که نور ډیسټریکټو کې ضرورت شو نو الته مونږ دا لیر بوزو ځکه چې دا یو ورځ نه را دا یو ورځ نه دا خو بیا میل دی دا فیمیل چې کم دی دا دغه سدی ریلیو کی هغه بیا ټارچر کیږي هغه بیا بلیک میل کیږي هغه بیا هراس کیږي مونږ یو چې یو قانون دی د لپاره جوړ شي زه ډی جی صاحب ته سټی صاحب ته دا خواست کوم چې هغه دې نوټس والی او دا رول ریګولیشن دی پراپر امپلیمنٹ کی نن خپل الله عمل چې کم دی هغه توې کو چې مونږ ډیسټریکټ طرف ته ځو که یا مونږ د خپل احتجاج مخه ته پېښور ته وړو مونږ به نن خپل ډیسیژن کوو ان شاء الله سیکنډ ټایم